تازه خبر د کابل په هوایی ډګر کې چاودنه شوې ده. د چې دغه چاودنه کې څومره خلکو ته تلفات اوښتي دي، تازه جزئیات څه دي، نور جزئیات په ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مشئ. پاکس نیوز وایي درې امریکایي پوځیان هم ټپیان شوي دي. د افغانانو د مرګ ژوبلې دقیق معلومات نشته. په افغانستان کې فرانسوی سفیر وایي احتمال شته چې بله چاودنه هم وسي. شاهدان بیا وایي چاودنه د خلکو په ګڼه ګوڼه کې شوې ده. د کابل د نړیوال هوایي ډګر په خوله کې زوروره چاودنه شوې. لومړني راپورونه وایي چې چاودنه د هوایي ډګر په هغه خوا کې شوې چې قصبي ته نږدې ده. د امریکا د دفاع وزارت ویاندوی جان کیربي هم چاودنه تایید کړې ده، خو د مرګ ژوبلو په اړه یې څه نه دي ویلي. د هوایي ډګر په خوله کې زرګونه افغانان راټول شوي چې ګوندې له دې لارې بهرنیو هیوادونو ته ولاړ شي. نننۍ چاودنه وروسته له دې کېږي چې پرون امریکا او نورو لویدیځو هیوادونو په هوایي ډګر کې د چاودنې یا برید د احتمال په اړه خبرداری هم ورکړی و. ځینې راپورونه وایي چې له چاودنې وروسته ډزې پیل شوې، خو تر دې دمه څرګنده نه ده چې ډزې څوک کوي. ولې شوې چې ډزې هغه مهال وشوې چې یوه ایټالیایي الوتکه له میدان څخه الوتله. په تېرو ورځو کې د خلکو د ګڼې ګوڼې د کمولو لپاره طالبانو او بهرنیو ځواکونو هوایي ډزې کړې چې له قبله یې ځینې کسان وژل شوي هم دي. د ځینو راپورونو له مخې د اګست 14 را په دې خوا په هوایي ډګر کې د ګڼې ګوڼې او ډزو له کبله لږ تر لږه 50 تنه وژل شوي دي. د کابل پر هوایي ډګر د برید د ګواښ له کبله نن د کامیر شرکت درې الوتکې ایران ته والوتي. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي، که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.